زخور اون ندی ڈسپی صاحب ندیر شکر گزار ما چې ما لدویم جن نا کو او زبنن نه پس غلطی نو کوم او زبم چې دا کوم غلطی ما کړی را پدی باندې زوستو مانه ما خو بس سم پکې نه کیږي او چې ز سزا مخرم او روزم ان شاء الله سلور میاشتو تبلیغ لبزم او اندره پار بس سم نو کوم زب غلطی نو کوم زب شرافت جون تیروم او ز د سچو صاحب نم ډیر مطمئن ما چې مونږ سره زیاتیونه کو او مونږ یې پریخو دو او تیره والو کوټه کولو خو مونږ نه زیاتی را سره ونو کدی راته وی چې شرافت وخت تیر کو ډیسپی سی ډیر خساړی ری چې بس مونږ ته دویم جون نا کو مونږ به بیا غلطی نه کو عمر لا او واسب ته زما جی دا خواسته چې واسب سره سزا ورکی ها سگه نه ودی جی بس مونږ ډیر غلط کار مکړی رب دا غلط کار غلط انجامي چې بیا دا زما ټولو نشتوالو ته دا خواسته چې غلط کارونه مکوي او چې څوک کوي نو بس بیا زما حل ته وګوري دغه به مولاري او د شرافت جون تیر کوي او تبلیغ کې وخت ورکوي او غلط وختونه ما تیروي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. دا 19 تاریخ باندې موږ سره یو قوه شوې وه چې سلیم ملزم واسپ او دوی سره یو دوه ملګري نورو دوی دا وقوه وکړه. بیا دا غی ماشوم والد صاحب راغی دلته رپورټ کو دا غوی رپورټ موږ درج کو او افسران پاغه باندې ایکشن واغشتو دا زمونږ آی جی صاحب او ڈی جی صاحب اختر علی شاہ صاحب ڈی پی او صاحب ندیم شہزاد صاحب او فضل شیر خان پکې سخت احکامات جاری کړل او پاغه باندې موږ فور ایکشن واغشتو هغه کې موږ الله کامیابی راکړو موږ پکې دوه ملزمان اونی ول چې چا د دوی راکړو هغه په ایمه باندې شوی لای نه پس بیا پکې موږ واسپ ونیو او سم پکې سلیم نیولې تاسو ته مخامخ ولاړ دی زما د نسط عوامو ته ټولو ته دا التجا ده هغه دی چې مثال کې دوی کیسونه وکړي دا چې دي جرایم بادشایان دي دوی کیسونه وکړي بیا په دباو باندې راضینامې وکړي زما تاسو ته دا التجا ده چې دې خلکو سره راضینامې مه کوئ مه یارېږې او چې څه خبره اتره یي زما نوټس کې راولې او انشاءالله تاسو ته ستاسو ویښتم نشي دارولې او تاسو زمونږه رونه او موږ تاسو سره هر قسم تعاون دپاره دروازې څخه د شپې نه یو. وسلام. دا ملزم چې سلیم نوم یې ول مسلم خان دا د نسط کړی دی او دا یو ګروپ دی د سره یو بل ملګری دی واسف او نور کسان ورسره دي دا ځای کې دی دا نسط علاقې سره خوا کې کړی درې سین دی تافواد دی الته کې چې ماشومان یا لکه څوک بدله د یاري د دې د وجه جتلیب نشو دې کې بقای ملزمان موږ نیولې دي دا یو ملزم پکې پاتې او دا پکې مچ لري لکه گرفتار شه خود دې طریقې واردات داري یا شوکا ډاکا غلا او داغې نه علاوه ماشومان او عزت اغستل نو دا ریکارډ غواړي چې آپ د ریکارډ خوچره اوم دی پخپلم منی کی اپ د ریکارډینګ بلاکی سونه کړی دی خپل راته ویلی دی او ان د ریکارډینګ د دریم کېسته د ماسومانو د عزت د غستو خوش چیرې استاد وروړه نه گرفتار دی دا وی چیرې اندر پاره چیرې زما توبه او زما چیرې بیا داسې نه کومه خو زه وبس دا ور کومه چې لکه کم اس کم هر یو کلی کې داسې یو غن پیدا شي نو پولیس د لاندې د ایمان لاندې درجه کې را یا میسج ولا ورکول یا کړي لکه غته کړي اطلاع کول ان شاء الله دا خلک کړي هم داسې بنګر دی نه بده مونږ کړي داسې پاتې کی خو د عوامو نه بغیر مونږ هیڅ نه یو نو په کارداري کې یو سړی کړي لکه یو سړی په لغه لاس نشي منی کولې په خلې نشي منی کولې میسج خو نن سبا شته ټلیفون شته راز به ان شاء الله دا به مونږ نه وټکو او که داسې نورم په علاقه کې څوک مغرور یا روانکار کسي چې داغي مونږ ته نشان دیو کې ان شاء الله زمونږ خپل جری کوشش به جاری او دا زر میډیا په ذریعہ باندې مې خپل موبایل هم نمبر ورکوم که چاته ضرورت دی کم ټیم روړه بنگلا کې یا په دفتر کې مونږ اویلیبل یو ان شاء الله مونږ د دې عوامو خادمان یو مونږ خپل منډه تا غوډو کو چې چا سره ظلم زیاتی وشي دا غي د ادرسې دا غي سره چیرې لکه منډه ترلا دا زمون فرض دی دا مونږ ډیوټي ده ان شاء الله دا به جاری ساتو.